أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا تداينتم بدين كلتش مع ملك ويتاسو فقرسر إلى أجل مسمى تريويني تي مقرر پوري فاكتبون ولكي آغا. قديت الله سبحانه وتعالى آغا احكام بياني جي آغا التجارت و دا معاملات و سر تعلق ساتي او آغا آداب بياني دا تجارت و دا معاملات و چي دا غيد لسبا مسلمانانو کی اختلافات نرازی یو بل سره بجنگ جگڑی نرازی. دی آیت آیت الدین ہوئی آیت مدائنہ وطم ہوئی او پا دیکھ دلو احکام اللہ بیان کری ہے و منگا اگر تفصیل نیشو بیان ہوئی مختصر ترجمہ وضاحت بیوکو. اولنی خبر دا چکلتا سو معاملہ کوئی پا قرص سر یوی نیٹی پوری نولی کئی آگا. دیتا بیع السلم ہوئی کی گی بیع السلم دیتا ہوئی چی پیسی وسوالا او سامان بطر بیا مال راکی یو سمو دو پوری با زتا تا سبرو کم دا پیسی والا او بیا با پدگا پلانی نیٹا باندی زمان سامان مال راکی نو دا شریعت جائز کری دی دا امت تسانی دا پارا با قید شروط دی دا پار را غری دی پا حدیثونو کی چی نیٹا با معلومی وزن او پیمانه با معلومی دا طولی خبری دی دا پار دی چی جگڑا واقع نشی نو اللہ وی چی فکتوبو دا ولی که دا قرض و دا معامله چی دا دی که دا لیکل دا دی دلاسه دیری لانجی ختمی گی زکر چی اکثر دا قرض و پا معاملاتو که بیا لانجی پیدا کی گی نو شریط حکم کرده دا لیکلو چی زرون و سر مطمئنی. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ او لیکل دیو کی پا منستاسو که یو لیکن که پا انصاف سر. درم گره چی سوکی نا آگه دی حق دی کلو کی دی چا طرف داری بنا که. وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ او انکار دی نکی لیکن که دی لیکلو نا لکسنگ چی خود نکڑی دا دتا اللہ فَلْيَكْتُبْ نُو لیکل دیو کی. دیجی که اللہ سبحانه وتعالی بل یو عدب بین کو چی درم گری دی چی کلا دعوتو شی دی لیکلو چی تراش لیکلو که نواغ دی انکار نکی حق لیکل دی که. وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُ او بیان دیو کی آغا کسی فاغ باندی قرزده یا حق دی. کم سلیبانی چی حق دی نو آغا دی اقفل خبرو کی چی زما بانی اقرار بکی چی لیکن کی تبدا سی اقرارو کی چی پا ما باندی دا پلانی دمرا روپی دی پا پلانی معاملہ کی رکڑی دی او میاش یا دمرا وقت بعد بولا زور کوم دا لیکن دا خبری بکی. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَيَرَدِ كَيْدَ اقفل ربن او يَرَدِ كَيْدَ اللَّانَا چی دا درب دی. ولا يبخس منه شيئا وندي كما يدغ حق ناس شيء چې څنګه خبر دغه شان دي کوي. فان كان الذي عليه الحق سفيها نو کچرته یا کسفا باندې قرض دا بی عقلا او ضعيفا يا كمزور او لا يستطيع ان يمل له فليملل وليه یا طاقت نلری چی بیانو کی نو بیان دیو کی وارس داغا بالعدل پینساف سر. دا بل حکم دی یو سڑی دی پا آغا باندی حق دی و آغا ما شم دی یا بڑا دی یا چاڑا دی یا ناجوڑ دی یا غزیتت لینشی یا پا جب سکن پویگی نو دی دی بل یو کس دی اقرار دی پارا پا خپل زیبندی ولیگی. وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ او گواهان طلب کید و گواهان ستاسو دسڑونا و گواهانو سر جگڑ ختمی نزک شریعت زیب زید گواهانو دا مسئلہ بیان کردی دا دلتی ویلی چی دسڑونا دو کسان چی دا و ما شمانان نی کافران بنی
دغه شان به دا خبره ک دو سړی نه نو به یو سړی او دو خزه دو خزي دم کافی دی زکه چې د سړی گواہی دی یو د دو خزو گواہی حسابي او د دو خزو گواہی د یو سړی گواہی دی فإن لم يكونا رجلين نكشرت أنه دوسري فرجل وامرأتان نيوسري أو دوزنان دي قوايوكي مما ترضون من الشهداء داغا كان تشي وركوي دقوانا نادى أن تضل إحداهما فدي وجا تهير بكي يود دي دوانونا فتذكر إحداهما الأخرى نراياد بكي يود دي دوانونا بلتا يا دا يوادي بلتا كده يوي خزينة دا مسألة وركشي يا تييرشي ندا بلا بيوتر يا دي ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا او انکار دی نکی گواهان کل چی دوی رو بللیشی گی یو سڑی دعوت ور کرشی چی راشا گواهی ورکا نو بیا دل پکار دی چی دی انکار نکی گواهی دوی که دی مسئلی نم دیر خلق نیدی خبر زن پتی او دی گواهی نپتی گی لیلتا پکار داری چی انسان لدعوت ور کرشی او دی مسلمان حق بسابیتی گی نو بیا دی انکار نکی دی گواهی نا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله أو بد مغني دا چي ولي كي تاسو آغا قرز لرا كاللغي يا ديري إلى أجله ترنيتي دا غي پوري دا موجر دا قرز لگ دي أو زي ستڑي کرما يه بد گني نانا الله يزان مستڑي كوي كده لكل لغومي كوي يه او کډیرومی کوی او دمو چې موږ په دې باندې ستړي شو ذالیکم اقسط عند الله ذالک الدیر د انصاف قبر د بنزد الله ذ واقوم للشهاده او دیر برابر اون کی د گواهی لره وادنا الا ترتابو او دیر نجدیده او دیر نجدیده دیتا چی تاسو با شک نکوی گورو سمرا فایدی بگیری سوک انکار نیشی کولی گواهان گری وڑی نیشی ویلی زکی چلتا خبره لی کلی شویم دا او شک پکیم نپیدا کیی إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم مگر کچرتی تجارت لاس بلاس یاڑوی راڑوی تاسو آغا پخ پل منس کی فلیس علیکم جناح الا تکتبوها نو نشتی پتاسو باندی گناہ چون لکی تاسو آغا دا و اشہدو اذا تبایعتم او گواہان و نیسی کل چی تاسو خرسو لغستل کوی او دلتا اللہ سبحانه وتعالی بلا مسئلہ بیان کرا اگر دا چی اس کدیسی تجارتی چی لاس پلاس سودائی نو بیا پنلی کلو کی گناہ نشتی اگر که بیام گواہان جوڑول پکار دی گواہانو که دیر خیر دی کدا سودا دا نقدومی او لیکل پکی گرانی نو گواہ دی پکی جوڑ کی ولا يضار كاتب ولا شهيد او نقصان دي نور كي لكن كي او نقوانت ادوانو لما نقصان نور كي كاتب دي كم چي لكل كي يا سوك چي گوئي كي دوانو تما نقصان نور كي نقصان دي چي بي وقت ترا غواري او اميشه را غواري يا زور پر اولي چي زمان طرف داريو كا دي سي بنا كي وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم أو كتر تتاسو كويدسين يقينا دانا فرمان دا فتاسو فور ختي واتقوا الله أو إريقي دالانا ويعلمكم الله أو تعلم دركي تاسو تالا وردلت دا فايدر
چی سڑے دا اللہ نے یریگی نو اللہ بہت رخبل دن خیدا علم بہت خید. والله بكل شيء عليم او الله پارسیز باندی خپوه دے. وإن كنتم على سفر او کچرتی تاسو بسفر باندی. ولم تجدو كاتبا او ونمو میتاسو لکنک فرهان مقبوضا نگان دی اغست شوی. ولت بلا مسئلہ دا یو سفر په حالت کې دی یو سړی او پنیټی سره معامله کوي خو کاتب پکې نه لیکونکی پکې نه نو الله وی وی د اعتماد د پاره به د حق والا د ګاڼه به واخلي د چا باندې چې پیسې دي هغه به څه شی د ده سره ګاڼه کیږي په طریقه د امانت په طریقه د امانت به د هغه سره څه شی ګاڼه کیږي. فإن أمن بعضكم بعضا نو کچرت اعتمادو کی بازی ستاسو ببازو بندی. فلیؤدی الذی اؤتمن امانتا نو ادادی کیا کسی اعتماد بکرے شوی دے امانت خپل. ولیتق اللہ رب او یردیو کی دا اللہ نچی رب دددے. او دا بل صورت دے خرسون کے چیدے اگر پاکستون کی بانی اعتماد کی او امانتگری گنی او دیو تیوی چیز بس سیدہ سشی ما سرمک گانا کوا او زما پتا بنی اعتماد دی چیتا با زما دا حق واپس را کی تا زما دا پیسی نخوری نا اللہ وی بیا دلم پکار دا چی ویری گی دا اللہ نو دا امانت تی بخپل وقت واپس ور کی. ولا تک تو مشاد او مپٹوی گواہی گواہی نو مپٹوی گوار دا زی پزی شریط کی دا حکم راغلے چی گواہی بنا پٹے دا گی دی صورتو نی دی لیکن یو صورت داری چی یو سڑی تا گواہ کی چی تب گواہی ورکے او بے داگا نا چی دینو ییر شو او داگا گواہ نیشو تب زن غلیکے نا بلکہ اگر دا پارا با گواہی ورکے. بل صورت دی کی دام دی چی او کس گواہی نیم بیانی حق پٹی یا بلکلی پٹی یا دی یری دا وجی نا گواہی نا ورکے یا دا پلانے مخوریز دی او یا خان و ملک دی او دی تنگوری چیلی مخامخ سڑی حق پا کی خوڑے کی یا طول پا دیگی دن نرالو. ومن یکتم ما فإنہو آثم قلبو او سوک چی پٹا کی دانو یقینا گنانگار دیزر داغر. واللہ بما تعملون علیم او اللہ باغ عملونو چی تاسوی کوی پوہ دی. اس گور اللہ پا دی آخرینی آیتونو کی دری طول سورت اگر خلاص روڑی. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص دا اللہ پہ اختیار کی دی آغسا چی باسمانون کی دی آغسا چی بزمک کی دی. وَإِن تُبْدُو مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُو او کتاسو خکارکوی آغا خبری چی تاستاسو بزرنو کی دی آغا پتوی آغا يحاسبكم به الله حساب بكي تاسو سر فاغي باندي الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء نبخانك يا غشاتة شيخ وخيشي وعذاب ورك يا غشاتة شيخ وخيشي. والله على كل شيء قدير او الله فارش باندي قدرت لرون كيري. كلا چي دايت نازل شنو صحاب الكرام سخ بيركي شو شكايتي وكو چی یا رسول اللہ دا مسئلہ خو زمان دا طاقت نا بہر دا او اگر دا چی کمی خبری زمان پس لکی زیر ازی کم سوچونا اللہ ومان پا دیم رانی سی دا خودی دا گرانا شوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی تاسم دا اہل کتاب بشان خبری کوئی کسی چی منگا واوری دا منگا اینا منو نا تاسو بدی سوائی چی منگا ہر حال کی منو منگ تیاری بس اگو یا رسول اللہ منگا منو منگ تیاری دیتا چی کل اگوی منگ تیاری نا اللہ بیادا آخرین آیت نازل کو آخرین آیتونا او پا دیبانی دقا مسلم انسوخ کرا. آمن الرسول بما انزل الیه من ربی والمؤمنون ایمان را وڑی دے پیغمبر پاغ وحی چی نازل شوی داغتا دا طرف داغنا او مؤمنانهم كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
هر یو ایمان را وړی دی په الله او په ملایکو دغه او په کتابونو دغه او په رسولانو دغه لا نفرق بین احد من رسله او وی دا چې فرق نه کوو موږ په منځ د هیچا کې د رسولانو دغه نه وقالوا سمعنا واطعنا او دوی وی چې واورید منګ او تابیداری کوو منګ غفرانك ربنا بخن غوارستان ايربا زمنگا و اليك المصير او خانستا طرف درگر زيدل دي دا اخرين ايتون چلی دا دو دي سورة بقرية دي قرار دي فضائل امراغلی پا حدیثونو کی لکا یوا دا فضیلت راغلی دي چیسو کی دشپیو وی نو الله سبحانه وتعالى دا شپه دا هر شر نه په امن او امان کې ساتي یو حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله مالا سورې بقره اخرنی دعا یې تونه راکړي دا هغه خزانې نه چې هغه د عرش لاندې ژوند ده او دا الله بل یو پیغمبر لم نه دی ورکړي دا ډېر اوچته یې تونه صحابه کرامو په زړه کې چې کومه یاره راغلی وه هغه الله په دې سره ختمه کړه او هغه مسله منسوخ شوه هغه آیت دا دی لا يكلف الله نفسا الا وسعها تكلف نور كي الله يس نفسا مگر پانداز ده طاقت داغا لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ده دي نفس ده پار بدل داغا عمل ده چي دکڑه ده او پا دي باندي سزا داغا بداغا بد عمل ده چي دکڑه ده یا دکڑه ده سزا پدې نفس باندې دا هغه بد عمل دی چې ده کړی ده او هغه ښه عمل بدله به ورته میلاویږي چې ده کړی ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا اے رب زمنګا مرانی سه مونږ که چرته هیر کو مونږ حکم ستا یا خطا شو مونږ ربنا ولا تحمل علينا او اے رب زمنګا مبارک و په مونږ باندې اسرن دران بوجنا كما حملته على الذين من قبلنا لك سنگ چی بار کڑیو تا پا کسانو باندی چی زمان نمخ کیو ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا بی او اے رب زمانگا او مرا چوا پا منگ باندی آغسا چی نشتی طاقت زمان پا غی باندی وعفو عنا واغفر لنا او ما فيك ومنتا وبخانوك منتا وارحمنا ورحمك بمن باندي انت مولانا انت زمن مددگار ودوستي فانصرنا على القوم الكافرين نمرستوك زمن شراب مقابل الكافرين والله سبحانه وتعالى وجد هر سما قبول کړی دی او متا سول در کړی دی الله رحم دی چې سانتی پیدا کړ د دې امت لپاره او د دې انسانانو لپاره